SWAT News minawalo. Assalamu alaikum da madinena zusuhel bacha da SWAT News da pura team sara hazir yama. Da waqt zamun sara da SWAT da shamozu sidun ki jidi da goy dalta ki aftar party kadi wa. او بیا جی دا غو سره مونگا د انټروی ټیم غیسته او دوی چون کې دلته کې کارون لزی پروژه کې روټین دای چې دا روجمات نه بعد دلته خلخ خپل خپل کارون لزی خود دوی مینا او بیا د مدینه د ټولو لس مینا هغه ډیره زیاته سیوا ده په سعودي عرب کې ولې چې د مدینه زمکه سونه وسیدنو د سې د زړونو د دوی د زړونو هغه دغه چې دی هغه هم وسی شوی ده زموږ سره په نننی پروګرام کې د لکی جیولرز مالک ارشد جم ارشد خانو او د تمام د ان پی ریجن جوینټ سیکرټری یوسف خان هم موجود دی زموږ سره محمد کرم صاحب موجود دی محمد کرم صاحب د شموزو سره تعلق دی د دننه پوښتنه کو دوی چون کې په مسافرې دي د شموزو په صورت حال باندې اختر روان دی د دوی بچی چې دی هغه د دوی نه لري دی او دوی په مسافرې کې اختر کوي دغه اختر څنګه په دوی تیریږي راځي چې دا واورو السلام علیکم جی وعلیکم السلام خان درته وایي یو موږ تاسو درنګ جهان مننه کو چې تاسو موږ له دومره عزت احترام راکو درته وایي چې د کلي نه کله ټلیفون راځي مسایي باندې نو بیا په اړه تیریږي رجی د ټول نمک کې هم د سوات نیوز او ستاسو د ټیم کیمرامین د دې چې تاسو په دې نو ستاسو ډیر مهرباني اختر په باره کې تاسو خبر وکړو نو اختر خو بغیر بچو نه تاسو پته چې څنګه تیری خو خپل مرګري راغون شي او حرم شریف بیا راشو پاکستان پاره کې او دې دلته کې دای چې دا خپل کم نه دا نو چې شمو چې د سواد د ټول نو یونین کونسل دی او بیا ته چې کم پښتانه اوسېږي پښتانه دی او خلکونه کې دي د بجلی نظام چې دلته خاص تاسو ته نور د صحت په مت راشي چې پنک نیټر غسته غواړي نو بیا څه کوي دې چې کارونه مارنو او یاد سي نور مزور کسو دا غځي بیا هم دا غي په وجود لکه اوس ما په خپل ځان یم چې را دې باندې شمسي ولګو په وجود هم او نو ته دا اپیل کوم ادا وته درخواست کوم چې د دې په خپل دې بي جات شي جات دې د کول شي نو که روغ یا چې جماعت ته بلل شي وبلم بیا خو کورونه کې زنانې دي مازور دي بیمار نو لکه ته مو اجي چې 13 انټر خبره چې دې سوګن کور تکړو جو بیا پارټي پیدا ما بیا چې دې پاغي عمل نه کوي بیا راشي تاسو مخامخ تاسو نو وټ غواړي ټایم چې دې د دې سره هم اتمیاشتې پاتې دي او داسې میگا پراجیو چې تاسو د پاراونه شونه بیا وسکوي او بیا هم دا دا اختلاف یې پی ټی بل شو اخو دې په خپل سر دې نن سبا خل او نه په له دور دې کا خل ته سوق نه دی ټیک ولکه علاقې خپل ته یا نور هغه باندې خل هغه ته ګور راغی نو الحمدلله اوس خل ډیر مخکشه دي تعلیم هم دې دغه شو دي خبرې وي خو زم دې دوی چې کلا کور ته پیسې را لېږي نو اکثر مور پلاری کې خزیله لېږي واقعي مخې ترازی کنه ډیر دی خو انا کانو په وخت کې خپل خبره ده چې ها مننه چې زمونږ کم ملګری چې دا دوی ته وایي چې زمونږ سره د شموزو دي درنګ جهان من دره ته وایي چې کله زرزرې پورا کوي کنه لګټه در سرکار کوم هغه د کوټو د خپل مرګر نو سید هغه په مطابق راوخلو خپل یو پیسو ته ګوري چې پیسې یې نه جوړ بیا چرتړلې ودار راځي چې یاره لوی منصوب چې د راشي او موږ د مسافرونو د بده یاره جی زه کوم په تل ته وړي ان وخت به ان شاء الله چې نه به د دې سی پک د منصوبه ته ان شاء الله را به شي لکه کم ضرور زم کم د شو موضوع دا هغه د شي ضرور زم به وسی شو کولاو شو وسای دي خلک به خدای را روان وخت کم روخانه مستقبل ان شاء الله ډیر ښه شو موضوع کې د یو ځانګړی ته غب شو لګل کړه ټول کمنټس موږ چې زموږ کم Oh, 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 oh.